السلام علیکم او ستړی مشه د ډیوا قدرمنو کتونکو او ریدونکو واشنگتن ډی سی نه زه وکیل خانیم او د ډیوا ستورو خبرونه ده د ډیوا ستورو د خبرونه کې نن تاسو ملاوه خو د شاسوار صاحب سره شاسوار صاحب را سره د وخت د اسکایپ په لیکه په دې خبرونه په دې مرکه کې ملمه شوې ده ورسره به خبرې ترې کوو شاسوار صاحب په خیر راغلی ستړی مشه مننه وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ جی ستاسو دې مننه د ډیوا ریډیو د کتونکو ټولو پولیس ته ډیر زیات مننه ډیر مننه ستاسو ډیوی ته وخت ورکوي را سره خبرې ترې کوي ستاسو یو جهان مننه او پروګرام شروع د دینه کول غواړم زه د اوس نه دوه کال وروسته تل غواړم او هغه دوه کال وروسته چې کله تاسو سندرې پرې خو دې میوزیکوم پرې خو دو او زول زما لومړنۍ پښتنه بس تاسو د مینوالو د ډیوا د کتونکو ریډونکو لپاره غداوي چې شاسوار دوه کال وړاندې سندرې ولې پرې خو دې سوا جوا شاسوار چې کوم دی دوه کال وروسته چې کوم دی دا سندري د دې لپاره پریخوي چې ما لګ د الله دین عزت کولو او ما چې د خپل منځ دانچا سمولا ما خپل د نبی صلی الله علیه وسلم بارخه او د الله ذات چې څومره بیان دي څومره تعریفونه دي هغه ما په دې ځړه کې اچول او صرف دې لپاره تلو ما د دعوت تبلیغ مهنت ته چې زه هم د خپل دین خبر شم د خپل نبی صلی الله علیه وسلم خبر شم د صحابه مهنت ته خبر شم چې دا دین چې کوم دی دا مونږ ته ډیر په قربانو سره راغلی دی او ډیر په فکرمندۍ سره راغلی دی او دین چې کوم دی زه وایم چې د دین مضبوط عمل نو اول خورا تاغه وای تاسو او تاسو د پاره سمره د حیرانتیا او سمره پکې تاسو پریشان شوي او سمره تاسو سره خوشاله شوي دغه زمونږ اوریدونکو لیدونکو ته وایشه سوار صاحب چې کله واپس د کم بیک تاسو اعلان وکړو کم بیک اعلان چې کوم دی ما د دې لپاره کړو چې مخکې به څوک تبلیغ ته لاړل داغه به تپوس کېدو هغه په تبلیغ کې و خو داغه نور تبلیغ ملګرو چې کوم دی داغه د کور پښتنه به کوله د بچو پښتنه به کوله ځکه چې دا تبلیغ سره تړلې خبرې دي او کم بیک چې کوم دی ما دې لپاره کړو چې زه ډېر په افسوس سره فکر سره ما چې وایي چې یار زما بچو ته چا تپوس نه کو زما چا تپوس نه کو هغه دې لپاره چې مونږه تبلیغ ته خلک لیږو خو بایس داغه واپس پښتنه نه کو چې داغه د کور حالات څنګه دي او هغه په مشوره کې مونږ سره شریک شوی دی نه شریک شوی یا مسجد کې مونږ ته راغلی دی نه راغلی اوس مونږ دی ته وایي چې سلور میاشتو ته لاړو دا حضرت ته او یا دوه میاشتو ته لاړو یا کال ته لاړو دا حضرت ته خو بایز کم بیک ما دی د پاره ویلو او خلکو چې کم دا تاثر زما باره کې راغلی چې بای چا ویلې مرتد دی چا ویلې کافر دی چا څه ویلې چا څه ویلې خپل فکر ورکول یا دا وایي چې چاته دین خدا وایي چې چاته دی کافر ویلې نو ته خپل کافر شوي خو بای زدا خبرې ګلی ملي چې خو یې غړ کې نه ساتم ما تاسو ته شروع کې ویلې چې د دین مضبوط عمل چې کم دی دا محبت ته زمونږ دا پښتانه چې کم دی دا په دین مړ دی دا په تبلیغ مړ خلک دي خو کم بیک دی لپاره ما کړو چې زما سفیانه کلام زرا شي او زه چې کم دی مخ کې چې کم په دې شیشه باندې خلکو شاسوار ته تو هغه باغ شانت کې شاسوار نه د دې تبلیغ مهنت د برکت خو یو دا کردار ادا شو چې ان شاء الله شاسوار چې دا وخت په سټیج باندې خلک ګوري او په نوې انداز کې ګوري نو هغه به یو سفیانه اندازي څنګه چې د رحمان بابا کلام دي څنګه چې د غنی بابا دي اشعار دي نو دسي ادبي تاریخي سربرازو ان شاء الله او مینوال پدی ډیر زیات خفو چې بيدا کم بیک پسنګ کوي ځکه چې شاسوار شیشه خپل ګډه غلطه کتلې و نو الحمدلله د دې ډیو ریډیو د برکت او د دې تبلیغ مهنت د برکت به ان شاء الله د شاسوار شیشه خپل ګډه ډیره خسته کاری الله دیو کی مونږ ته سترګې پلار یو ها خدا تاسو کول غواړم شاسوار سیب چې خلکو خپل ریاکشن خو دل شاسوار ته چا غوسی وکړي چا سوکړي تاسو عمل سو تاسو چې د خلک کتل او لیدلو مو چې شاسوار ته غوس تاسو وای چې کم بیک او سو په خپو سو په خوشاله تاسو عمل تاسو ریاکشن سو یره جی ما ډیر افسوس سره وایم چې ما 100% کې 60% داسې خلکو لیدل چې هغه بغیر د کنزل نه قسم ورولي او باقي چې کم دی دا 30% چې کم دی دا 40% چې کم دی دا دوم د سيو چې دعاګانې کولې او هغه پړه لیکه چې کم خلکو کوم چې ایجوکیټډ خلکو هغه دعاګانې کولې نو ما خدا سٹارټ کی ویل چې د دین مضبوط عمل چې کوم دی دا محبت ته دا محبت سره پیلاوی اوس بایز زما په ځل کې خو شیطان ماته دا وسوسه چې ویل چې شا سوار تاسو په قسم کنځاو شو یا سیم درته بدر دی ویل یا سیم درته مرتد ویل یا سیم درته کافر ویل اوس خو ورشه کنه او نه جنا زه د دې خلکو د دې جذباتو قدر کوم او بایز ان شاء الله جی ښه تاسو خبر وکړئ تاسو قدر کوئ زه د دې د جذباتو قدر کوم او دا مینوال چې کوم دی دا ډیر خواږه دي
خو بس خفه بده چې یار دې به بیک څنګه کوي دور دو ته علم نو چې یار څنګه بیک پکې کنه الله زما په جوړ کې ساج ویل خدا دې مینواله ته پته نشته دې چې الله رب العزت زمانہ په دې جامه کې په دې حلیه کې په دې بیک کې د دعوت تبلیغ کار واغستو او ډېر علما او ډېر تبلیغیان چې کم دې هغه په سوچ کې په زماو کې فکر پیدا شو چې صرف څلور میاشتو ته یا کال ته خلک تبلیغ نه وایي دا غو د کور پښتنه دا غو چې کم دې د گاون پښتنه دا غي د جامع د پیزار د پښتنه د دې هر څه چې کم دې بایز اوس دا یو واحد ټول خبره پیدا شو چې ان شاء الله ان شاء الله د شاسوار د بجی الله رب عزت دومره فکر د دې خلکو پیدا کو چې څوک تبلیغ تزین دا غو باقاعده پښتنه کیږي په دانه چې حضرت پورته ویل کیږي او لاس په خپلول کیږي چې بس دو سلور میاشتې ولګولې بای دا چې کم دې دین دا ډیر په قربان اورغلې دي او الحمدلله الحمدلله زه دومره اعتماد سره یقین سره ویلی شم الله دې کې چې زه د چا په جنازه کې درېږم نو خ جنازې فرایز باندې پوه شم دغه په مونږ باندې پوه شم دعاګان باندې پوه شم او په دې هر څه باندې پوه شم الله ما تقدیر دې مو خپل په دې سلور مېشتو کې نسوب عالم کیږي نسوب مفتي کیږي جنید جمشید رحمت الله علیه چې کله تبلیغ ته لاړو اغه باندې بیا هم د سیم امتحانات راغل اغه بیا واپس چې کوم دې بیک کو بیا چې لاړل اغه سر شاته چې کوم دې مولانا طارق جمیل سی غونته کې حستیانې د سی نور بزنسمن خلک چې کوم دې اغه سپورټ رانو چې اغه ته ویل جنید بھائی تاسو ما خپل نوم راکې نور تاسو دعوت تبلیغ کې چلے گئے نو دا سی د خلکو زمون خلکو صرف لګون دي په غنښت دي دوی صرف چې کم دی دا تبلیغ چې کم دی بس صرف دې ته وایي چې مونږ د دستې کوو حج دې تدیزو او عمره دې کوو او د روژه دې نیسو زکات ورکو صدقه دې ورکو نه تبلیغ چې کم دی تبلیغ ډیر لوی کار دی دا د انبیو کار دی دا د انبیو مهنت ته صحابه دې لپاره قرباني کړې ده ان شاء الله ان شاء الله د دین کار بم کیږي د دنیا کار بم کیږي او دین پاول نمبر دی دنیا کار په دویم نمبر باندې دی قربان نو ان شاء الله ان شاء الله زمونږ د خلک ان شاء الله په هدي او دومره خوش و دومره خوش و چې ما تاسو ته مخ کې ویلې چې فکر پیدا شو یو سوچ پیدا شو یو لهر جوړ شو چې ان شاء الله ان شاء الله اوس په دې خلکو پښتنه کوي ځکه چې زمونږ د پښتانه چې کم دی دا په دین مړ خلک دي دا د پښتو د کلچر د ثقافت د پښتو ژبې ونخي ډېر زیات قدر کوي بس ما ته خوري ملګرو چې تاسو موخه جوړه ده اوس په درپسې کنځلو شي خو نه جنا زه خپل مینوال نشم په پکولې دا خو زما ډېر خواږه دي نن که شاسوار دي نو د دې د وجې دي صحیح ها اوس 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 دې ځکه شاسوار سپ تاسو دغه پښتنه هم نه کومه چې شاسوار جوړ دی او دغه شانته دې د وجې دي خو دې تر ازم تاسو وخت په وخت تاسو په سوشل میډیا ویډیوز راځي زنه ځکه چې کم دین خلک غوسه دي تاسو چې کم دین خپل ریاکشن چې تاسو مینوال دي تاسو سره مینه کوي ځکه دغه ریاکشن خي نو تاسو چې بدره دي هم وي څه در باندې تیریږي چې دغه بدره دي وره لګ خپل اوریدونکو ته وایي د مونږ دی اوریدونکو ته کتونکو ته وایي پښتنو ته دا وایي چې په شاسوار ستیریږي چې کله دغه خلک وته بدره دی وي کنزلی وته کوي او دا تاسو تاسو زړه زاري نو تاسو څنګه احساسيږي یارجی او یو شعر دی وایي چې د چا زړه زاروي نو بیا کابه ته مزه د انسان سره چې خوشاله دانه کیو ګټه او که په امت کې ځان شمارې امت نه بیا د مدینه د جانان کلکه غلامي وګټه نو دل ازاري نه د پکار زما خو زسو مدي ته چې دي زما دل ازاري کړې د خو زه یو خبره کوم چې بایس چې چا ماته بدر دویلې هغه ماته پته لري چې د خور او د مور او د دې په شکل کې ویلې دي نو هر سړی خور لري مور لري عزت لري جامه لري حیا لري او پښتون چې کم دی زویم چې اصل پښتون دی دا پښتانه نه چا کنزل کړی دا بچرته بل فرقه و دا بچرته پتن د کم زین الهی راغلی زکه چې پښتون چاته کنزان شي کولای پښتون صرف محبت پیلاول شي پښتون د دین خدمت کولای شي پښتون چې کم دی یو بل سره خېګړه کولای شي خو کنزان شي کولای او بس چا چې کنزا کړی دا غي ما د ژوند نه معاف کړی هم دی او د غي د پاره مې دوه رکعات نفل صلاح حاجت هم کړی دی د الله د پاره د دوی د پاره چې د الله د رضا د پاره چې بای الله رب العزت دوی ته د هدایت نصیب کړي او د خزړه مالک دی کی د خنیت مالک دی که چې پښتون چې تا کنزان شي کولای پښتون د چا کور نشي روانولای پښتون په چا باندې ګوته نشي نیولای ځکه چې پښتون خپل یو داسې ژوند تیر کړی دی یو داسې وخت تیر کړی یو داسې دور چې تیر کړی د سختو د آفتونو چې زمونږ خپل پښتانه رونه چې کم دینند دي په بهر ملکونو کې دي او هغه په کم حالات کې دي هغه ماته پته چې خپل وطن او د خپل مور او د خپل کور نه لري دي نو بای زدا ویل غواړم چې ماشاءالله زمونږ پښتانه مننه خلک دي بای چا چې بدر دویل دي اغه ته بیا هم زوایم چې چا سوار نه کس غلطی شي وي وسه خطا شي وي نو تاسو په کار چې ما سر ناس وي مرکمه کړي یو بل سر ناس چې شاجي ستا دا کار غلط ته داد سی وکا نه کی چې کنزلو ځکه چې مونږ به یو بل ته وایو په دې باندې خوده نه کیږي او دا خو
دا خو هم یو قسم له تبلیغ دی چې شاسوار نه غلطي شو په سټیج باندې شاسوار د پښتون نمائندګي کوي او د غلطو ته غلط شي شي نو بیس په کار چې دا ټول راغلی ما سر ناس یو مرکې کړي چې شاجي ستا دا غلطي وا تا غلطي شي وا تا کې دا مسله وا دا به ټی کوم چې تاسو ماته کنځلې ویناګانې کوي نو بیس خو زمان نو سیستم خرابيږي خو بیا نو فکر خرابيږي چې بیا دا څنګه چللې او که شاسوار بیا سبا سلور میاشتو تلاړو نو د دې خلکو د دې کنځلو بس چل کیږي ښه بالکل ښه دې خلکو ته کنځلو بس کی اوس راځم دیتا کله چې تاسو اعلان وکړو چې شاسوار سندرې ویل سندرو باندې هم راځم کومې سندرې چې به تاسو ویلې فلمونو کې به وي هغې باندې به هم درسره خبرې کوم خو اول دنه دا تپوس کوم چې کله تبلیغ اعلان وکړو تبلیغ ته لاړې نو هغه وخت کې کوم خلک چې نن کنځلې کوي تاسو ته بدره دی وي هغه وخت کې دغه خلکو ریئکشن سو هغه وخت کې دغه خلکو ریئکشن صرف دا و چې یو یو به زما د غوږ کې راتو شاجي ماته ډېرې بدره دی ویلې ما معاف کړه شاجي ماته به ډېرې بدره دی ویلې ما معاف کړه نو زه هم دا وایم چې بھائی چاچی کنزل وینا غا نکړي د دې بس چل کیږي د دې بیا سره لار جوړيږي داغه ایمان داغه ضمیر بس دې څنګه ملامت کوي او ماته پته ده زړه نه نه دی کړي خفشوي دي پس خبره به خفشوي په دې بیک باندې سوچ نه کړي چې د شاسوار ولی بیک کو زمونږه سوچ دې طرف ته نه ځي خو بس صرف خور مور نن سبا سوشل میډیا د هر سړي په لاس کې موبایل دی هر سړي په خپل اختیار کې دی هر څه خپل بس فکر سے شیر کوي سوچ کمنټس کې لیکي چې بای دا سې دې سې خو زه وایم چې زمون نبی صلی الله علیه و آله وسلم مبارک حستی وا دغه پڼې چې کم دې د طائف فخار کې د وینو نډکی وي نو خلکو هغه ته سمره بدر دی ویل کفارو او زه یو لړ مثال درکوم د مینوالو ته یم خصوصي دی ته یم چې صحابه وو چې کله د کفار راوستل او دوی به وترل نو هغه به چې متاثر شول وي چې یار مونږ ته کلمه وایا دا هغه به څنګه متاثر کېدل د صحابه د بدر د نو متاثر کېدل د صحابه د تورو د نيزونه به متاثر کېدل نه جنا چې کله به د صحابه معاملات معاشرات اخلاقیات صحیح کړل او دا به وکړل چې به دا دین دا دی نو بیا به ویل چې مونږ ته مو وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا به هغه کلمه ویله او هغه به ایمان چې کم دی دین ایمان طرف ته راغل الله رب العزت بغي ته هدایت وکړو نو کو اوس بایز دو شاسوار ته کنزلې کوي وهاګانې کوي نو دا خو صرف شاسوار ته نه کوي ځکه چې ما سر د یو تبلیغ مهنت نوم جوړاو دی او زه تبلیغ مهنت چې کم دی د دین انکار نه کوم نو زه وایم چې سبب دا خلک څه کوي او چې دو کنزلې بدر دوی له ځکه چې کنزلې کول دا خو زمنګ ایمان نه دی دا خو د مسلمان شان نه دی دا د پښتون شان نه دی او ما خو تاسو ته شی شروع کې ویلې وای چې د چازرا زاروینو بیا کابه ته مسه ور سلفیانو د پاره کابه ته چې موږ د سلفیانو وباسو موږ د او خلکو ته د پتو لګی چې دا سړی عمرې ته تله بایز ما خو په تبلیغ کې خپل هم تصویران نه دی وباسي او ډېر علما به زما خوا ته راغل چې بای شاجی او تصویر وباسي ما به فکر کې شم سوچ کې شم یار زموږ یو هنرمند طرف نه راغلې ما چې یار مولانا صاحب ته ما سره تصویر وباسي نو ته شاسوار څنګه پیژنې تا علم زده کولو کنه تا فنکاری کوله ما ته وایي چې حرام ده او خپل ځان ته حلالې دا خو ډېره ګرانه خبره ده خپل هغه تاسو ګور تاسو وایي چې هغه خلکو بم تاسو پیژندای چې کله نوې نوې راغله ته دا تاسو هم د چانه نه کوچی ما څنګه پیژنې بالکل مې کړه په تبلیغ کې مې کړه دی په ډیر علماو نه مې کړه دی چې تاسو شاسوار څنګه پیژنې دا شاسوار شې تاسو ته چا خورې شاسوار خو ډیر هغه بدرت کړی دی ما ورته ویلې ما په سټیج باندې ډیر زیات فاشي پیلاو کړی دا ما په سټیج باندې ډیر غلط دغه کړی نو مل تاسو شاسوار څنګه ګټلې بقار دی چې تاسو زفا فاشي طرف ته نوې غانځن شې زما په سوچ فکر کې مدا سوال پیدا کړي چې ما ته وایي چې دا غانه ویل حرام ده په خپل ځان ته حلال کړي دا په خپل اوري په خپل ټیک ټاک هم ګوري په خپل ټیک ټاک هم جوړوي او زمو څلور میاشتو کې ګرځم نو زه کوم دا ګورم چې تاسو ټول علماء سره په لاس کې موبایل لې او ټول ملګری چې کوم تبلیغ کوي سره موبایل لې او څوک به پټ لګیا دی خپل ویډیو غانې کوي څه کوي نو شاسوار کوم پتی سوچو ګمان کې وزد دي مینوالو طرف نه وایم ډیر ملګرو ماته ویلو چې دا کوېشن به تاسو چتای چې بای مونږ ته وای وای بل ته مسلې کې خپل په حمله کې نو دا څه کوي کې دا دین خو ډیر په قربانو سره راغلی دی ډیر په سوچو فکر مندې سره راغلی دی نو زه بیا مینوالو ته وایم بای زما دا خبره په جړبانې ماخلی علماء علماء زمونږ د سر تاجونه دي زمونږ د سر ستوري دي زه قدر قوم عزت کوم بیا به کوم ځکه چې د دوی د وجه نن چې دا دین دی دا دومره تبلیغ مهنت کیږي دا د علماء د برکت کیږي نو الحمدلله خو بیا هم بای شاسوار یو ډیر خراب شي شو چې مخکې تاسو د دوه کال مخکې کته نو او ما ته په تبلیغ کې داسې ډیر ملګري ملاو شول علما به ملاو شول چې شاجي او تصویر باسو یو عکس باسو نو ما ویل مولانا صاحب ته ما څنګه پیژنې بچي وستا سو کردارونه مې قتل دي نو ما به مولانا صاحب ما ته د مسلې کړې وي
زه خو دې په شپږ نمبر راړولی یم چې شپږ نمبر یې بیانوم او پخپله ته زما ګانې اورې نو داسې خو نه کېږي زما اوس اوس راځم دې ته ګوره. ډېر ستاسو ستاسو مینوال شاه سوار صاحب د ډیوا کتونکي لیدونکي هغه کنفیوز دي، اغه تاسو که څه هم تاسو په خپل خبرو کې ډیر واضحه پاتې شو چې تاسو څه کول غواړئ، پر راتلونکي کې څه پلان لري. شاه سوار د خپل یو بالغ انسان دی، هغه په خپل قبر کې سملی او خپل جواب به خپل کوي، نه چې بل څوک برازي د شاه سوار جواب به کوي. کوم خلک چې نیوکه کوي کیسې کوي او په خپل لار ته مطلب تاسو خا خوا خوي ځان لوم په خپل خوا خوا ولې شو که بد خوا خوي ام تاسو خوا خرزه چې ته بالغ یې تاسو سره چې کم نه نو ته به ډارې خپل حساب کتاب په خپل باندې کې په خپل قبر کې بسملی کنه، بل سړی بن راځي ستا په قبر کې بسملی. خو اوس دې ده کې زه غواړم دغه خلکو ته دا خبره چې هغه تا نه دا پوښتنه لري، شاه سوار نه دا پوښتنه لري چې شاه سوار اوس زه به دا موکمه چې څنګه تاسو په خپلو خبرو کوي چې وړاندې تاسو کوم کارو په هغې باندې تاسو خوشحاله نه وي او په هغې ډېرې نیوکې به هم کېدې، خلکو به پې نیوکې هم کولې، تنقیدونه به هم پې کول. خو دا خبره اوس واضح کې شاه سوار په راتلونکي کې څه پلان لري. د شاه سوار پر راتلونکي کې داسې پلان دی انشاء الله چې زما ډېر کلام زمرا روان دي، صوفیانه کلامونه را روان دي. ما خو دې خلکو ته یو شیشه مخامخ کړی و چې زما کلامونو مثال بدایي چې صورت د محمد نوې پیدا پیدا کړی به خدای نه ودا دنیا. نو انشاءالله همداسې کلامونه دي او زه امید لرم چې د دې خلکو مینوال به ډېر زیات خوښېږي. ډېره ښه شیشه زه خلکو ته وړاندې کوم، ډېره ښه شیشه. او زما د مینوال به ډېر زیات خوښېږي ځکه چې ما چې کومه دا خبر وکړه چې شاه سوار په خپله په سوچ او فکر کې نښتی و چې یار دا سنګینګ کول حرام ده یا دا حلال ده، ځکه چې دی علماو زه په خپله کنفیوز کړی یم په تبلیغ کې. کوم چې اصل تبلیغ دی هغه دی خلکو نه دی کړی، نه یې د ملګري پوښتنه کړې ده، نه یې د شاه سوار دغه کړی، خو صرف دومره ویلي چې لکه بیان به څوک کوي وایي شاه سوار به کوي، وایي تعلیم به څوک کوي شاه سوار به کوي، او که نه د ماسخوتن تعلیم به څوک کوي نو شاه سوار به کوي، ګش به څوک کوي نو شاه سوار به کوي، او که بش ګش کې به خبره څوک کوي نو شاه سوار به کوي چې دا هر څه شاه سوار کوي نو بیا به تاسو څه کوئ. او دا دین خو چې کم دی دا نه د شاه سوار محتاج دی، نه د شهرت محتاج دی، دا الله دین چې کم دی دا د هیڅ شیز محتاج نه دی. دا الله دین ډېر په قربانۍ او په سختۍ سره راغلی دی او دا ډېر پاک محنت دی، ډېر پاک محنت دی. او زه خو چې کم دی ډېرو بعضو خلکو زما د صحابو سره تشبیه کړې ده چې صحابو خو داسې محنت کړی دا شاه سوار څه کوي، نو شاه سوار چې کم دی د صحابو د خپې قدمونو ته هم نه شي رسېدی چېرته چې خوره پرته ده. شاه سوار صاحب لګه ټکنیکی مسله راغله. ها شاه سوار صاحب تاسو خپل خبر وکړئ. مې غړي او به خسته سو اواز کاته شو بخه سټیج باندې شاه سوار کا تاسو اوس ټیک دی؟ بالکل صحیح دی. ها اوس ټیک دی بالکل. شاه سوار چې تاسو د دې فنکارانو نه منې کوي نو په دې سټیجونو باندې چې دا کمې ډمې غړيږي او کم چې تاسو ورپسې لګیای چې دا په هاشي پیلاوي، نه تاسو په خپل هغه خلکو ته ځئ او دعوت ورکوت ورکوي، نه بل سړی پرې دی. نو چې شاه سوار تاسو دلته د تبلیغ په مرکز کې کینوي نو هاغه خويندو ته به څوک دعوت رسوي، هاغه خلک به الله څنګه د هدایت په لار راولي. څنګه چې مولانا جمیل صاحب ویل چې وایي چې شیعه وایي چې سنی کافر دی، سنی وایي چې بریلوي کافر دی، بریلوي چې دیوبندی کافر دی، نو جنت ته به څوک ځي؟ چې ټول به جنت پیکا داران شو نو جنت ته به څوک ځي؟ نو چې شاه سوار هلته لاړ شي صوفیانه کلامونه پیش کوي نو هاغه خلکو سره به مرکه کوي، هاغه خلکو سره به ناسته کوي، نو هاغه خلکو ته به الله هدایت رسوي. اوس هغه یو بزرګ هغه واقع وځي چې هغه بزرګ لاړ شي د یو ډمې کور ته بالاک خانې ته او هغې ته پیسې هم ورخي او بیا ورته وایي چې هغه ورته وایي چې نه زه دا کار نه کوم، وایي ټیک شو زه تا سره دغه بل ستا چې کوم سوچ دی دا به موږ وو، او ته دا پیسې والا او ته او د سردا وکړه او دوه رکاته نفل وکړه نو چې په جانماز جوړ درې وایي یا الله او درول زما کار و هدایت ستا په لاس کې دی. نو انشاءالله انشاءالله موږ به دې سره سره د دې محنت هم کوو، زموږ چې کوم سوچ فکر دی هغه الله ته پته ده، نیت چې کوم دی دا د الله رضا دی انشاءالله. صحیح ډېرې مرستې هم کړي دي. تبلیغ ته تاسو چې کله سو نړوان یو لومبې ویډیو راغله په هغې کې تاسو ویلې چې تاسو چاته پوس نه کوو، ستاسو د بچو چاته پوس نه کوو. دې دوه پوښتنې په یو ځای دنه لرم. نو لومړی خو دا چې کله تاسو دوه کاله په تبلیغ ته تللي راتلې د قرآن غریب هم څنګه چلو مرسته برسه چا کوله، بیا د هغې نه پس ډېرو خلکو وویلې چې شاه سوار دې واپس سندرو ته نه راځي، موږ به ولې پیسې ورکوو، موږ به ورته کور ته پیسې لګو؟ نو هغې ته ستاسو ځواب څنګه؟ دوه پوښتنې دي، د دې دواړو ځواب کراته لنډ لنډ ووایه شاه سوار صاحب. تبلیغ ته لاړم زما د کور غریب چې کوم دی دا هر څه د الله نه کېږي، رزق رسان الله دی چې په کاڼي کې دننه چینجي ته الله رزق ورکوي، نو ماته به څنګه نه راکوي؟ خو دا آواز ما د خپلو بچو نه مراد د پښتون بچي، د مسلمان بچي او د آدم عالم انسان بچي، د دې لپاره ما دا آواز اوچت کړو چې الله رب العزت زمانه هم د دې په بدل کې چې د دین محنت دعوت کار واخلي. الحمدلله الحمدلله زما چې شمره ګټه وټه وه هغه چې ما سره وه
او ما به په خپل ژوند تیرولو تبلیغ هم کېدو ژوندم تیرو دونه دسي بعضي خلک راغل د شیطان په حلیه کې چې زمانه هغه ټوله سرمایه ځان سره قید کا او زمانه هغه هر څه واغستل او نو بایس چې زور پس بیا تلم نو بیا ویل چې یار دې تبلیغي ته ګوره او دا بیا ما سره دین جامه بدلی دا او زه یو سوال کوم چې دې مینوالو ما ته ویل چې یار دې شاسوار بد کړی دا بیک کوي که ما په سر پټکې تړلې وي په مخ مې دا غټه ګیره وي د تبلیغانو لباس مې کړی وي د افغانستان د یو سره شروع شوی ما د پاکستان په دې بل سره راتلم مې چې زه مدرسه جوړوم او زه دا جوړوم ما به څومره روپۍ راټولې کړې وي پروان ډېر زیات روپۍ به مې نه وي راټولې کړې خو زه د الله دین سره مذاق نه کوم او بل خبره دا بل کوشن تاسو کو چې څنګه ما تپوس دا یو خو تپوس دا چې وخت څنګه تیر شو دویم تاسو ته خلکو چې پیسې بدل در لیگو خو واپس سندرو ته مراده خلک چې زبرد شاجی لدا پیسې ورکم دا پیسې ورکم نو ما خو ویلو چې پتا سو دا حرام ای دا خپل خور خوا کې یتیم خانه یا بل چرته سه بل څه خبرې نو هغه خلکو ته به ورکای او ما ته پتا سو څه پیسې راغوي الحمدلله الحمدلله چې څنګه تاسو الله دې داسې زمام الله دې زی خپل بچو ته غټل شما زی خپل بچو ته ورکول شما الله رب العزت ما ته همت را کړي حوصله را کړي دا په تبلیغ کې ما دا خبرې زکړي دا چې همت پناه ورو ان شاء الله الحمدلله دین کار بم کو او ور سره به د دنیا کار هم کو او دا چا چې ویلې د سوب د موبایل په دکان کې ناشته وې زدل 15000 ورکوم او سوب د کپټو په دکان کې ناشته وې زدل 10000 روپۍ ورکوم واکې د سیمه معلوماتو نه چې معلوماتو کو نه خپل چې کم دې کرایم نو ورکړي د دکان یار یو سړی سود کوي څو خور وای او دنیا ورته خو یو د جمعه پړم بي سب کې بولاړي او قران مجید به مراغستې نه هدايت خدای الله سره دي او سزا جزا د الله سره ده او تاسو خبره چې زما په قبر کې خونه څوک سملی او په ورځ د قیامت باندې څوک زما په ځای جواب ورکړي چې زما مور به زما په ځای جواب نه ورکړي نو زبر خپل جواب ورکوم ان الله ته هیڅ پټ نه دي او ان شاء الله او ډېر خپل شیشه او ډېر خپل کلامونه زده خلکو ته ان شاء الله مخ وړاندې کوم او د خلکو ډېر زیات خوخيږي اله لرم چې خوخيږي وای خو مینوال هم ډېر زیات غوسه دي سکیږي ما د دې کنزلو وې پځې د دې قنزا پځې د دې بدرت پځې د دې هزار کولو پځې چې دعاګانې وکړي او ټول عالم انسان لپاره دعا غواړي د هدایت او ټول مسافرونو لپاره دعاګانې غواړي چې خپل وطن ته راشي خپل مزدوري ورته ملاوي شي خپل کاري ورته ملاوي شي او خپل کور شي خپل بچو سره رايوزي شي رانيزي شي هغه ته د بچو مینا ملاوي شي دا غیته ځنه تاسو دعا وزي او تاسو د لینا بغیته دعاګانې جنو داري اوس دې ځکه تاسو وایي چې خخ کلامونه به زری کاټ کوما خخ کلامونه تاسو وایي چې صوفیانه کلامونه آیا دغه صوفیانه کلامونه کوم چړوان دي لیکلي شوی دي لوی لوی شاعرانو لیکلي دي او څوک موجود دي په دې دنیا کې څوک نشته کنه نور به ته نوې څوک لیکي او په کوم انداز کې به وي دا لکه زموږ اوریدونکو توازی حکې شاسوار صاحب څنګه چې اجمل خټک بابا لیکلي او د لوی لوی قدرتونو رب تمنا مې اورې چې کنه دا د سکنی سکړی ما خام لګي د شي کلامونه به د رحمان بابا به د غنی بابا به د سینه د چې زمونږه د نوې کول چې کم دی ښه اشعار نشي لیکل ادب سره ریلیټډ نه دي زمونږ د نوې کول منم چې ټیک ټاک استعمالای منم چې په فیسبوک باندې قنزا وی لا کوي خو د دې سوچ او فکر چې کم دی ماشاءالله الله رب العزت ډیر ادب سره تړلې دي زمونږ پښتون قوم چې کم دی ډیر ښه اشعار پیدا کړي زمونږ د دې پښتني خور ډیر ښه شاعران دي نو الحمدلله نوې شاعران هم دي او زاړه هم دي ان شاء الله دا زه تمرو وایم چې موږ به د خپل فن په جبه باندې خلکو ته دعوت ورکو او خه دعوت ورکو خه میسج ورکو ان شاء الله دا خلک به وګوري چې شاسوار د تبلیغ د وجه یو برکت شو چې شاسوار خو ډیر چینجز پکې راغلي دي دا خلک به خپل وایي چې ډیر چینجز پکې راغلي دي دا سلند مثال ورکول شي تاسو په شان ته وړاندې تاسو جنید جمشید یاد کړواندې خو پښتنو کې دا څه مثال ورکول شي چې هغه هم دا څه کړی وي کنه تاسو اول ځل به تاسو په اول ځل کېږي دا څه او مثال وځه دغه تو ورکبا رفیق شینواری صاحب تو ورکبا او خیال محمد صاحب تو ورکبا او زرسانګ تو ورکبا هدایت الله صاحب تو ورکبا د سی ستر او لوی سندرغاړو تو ورکبا چې ان شاء الله شاسوار بنه سی ها سیدا خدا خبر شي دوه کالم تاسو وای چې دین خدمت وکاو او تبلیغ کوم ته چر چر ته لاړې کم کم زیته لاړې په دوه کال کې چا سوار سي يار جي دا دو دو کال را تمو اي زما جون سره سرب نه کې دو کال تړلي دي ان شاء الله زبډير وخت لګوم په تبلیغ کې ترکمي پوری چې زما ژوند دي زما عمر الله لیکل دي زب د خپل دین مهنت هم کوم دا دین مهنت په اول نمبر کوم او بیا به چې کوم دي په دویم نمبر د دنیا کار کوم په خور ته تشکیل شي زمنګا او زما خپل خوري خوږي خوري ثوابي ته تشکیل شي او جلال پروجکټا ګجرات ته تشکیل شي او په ګجرات کې وړه خپل کارګزاري وږي او غش باندې وته
نو یو الګ بهر ناس ته په یو ډفه باندې او ډېر سوچ فکر کې نو موږ دا سپین پټکی او دا هر څه چې څه کړو تخته جوړ مې بیا ودرېګا اردو سپیکو او نو پښتو کې بیانوم چې مې ودرېګا یار ته ولې دې موږ نه تخته یار وې زه تاسو نه ځکه تاسو شړې رانی چې جمعات ته بوزي مې نه نه ته هوا یې خبره ده چې کله موږ هغه ته پیغام ورکو دعوت ورکو نو هغه نوم چې کوم دی کامرانو او هغه خپل نوم بدل کړی او څه کریسټ نومې نکړی او کسي لیکلو هغه خپل کرسچن شو وې تاسو د مهنت نمخ کې یو بل کرسچنز خلک راغلي وو چې ما ته خپل مهنت کړو دعوت کړو ذکر چن شې ما به زغه بیا الحمدلله الحمدلله الله ورته کلمه نصیب کا او ایمان ورته نصیب کو نو ما سر بده کال نن تړای جی ما سر بده ټول عمر دین تړای چې ما نه د دین کار واخلي او د خلکو د خېګړې د پښتون د قوم د پښتون د جبه مخ په وړاندې د بوتلو خدمت او الله رانه دا دعوت واخلي چې زه زما چې کوم شیشه دی خلکو ته مخامخ ته به یې په ما باندې ډېر د اوبجکشنز کیږي چې دا ختم شي او زه ستاسو د ډیوه ریډیو ډېر زیات شکر گزارم چې او خصوصي په توګه ستاسو چې تاسو زما دا خبرې زما دا غږ چې کوم ډېر خلکو سره شیر کوي او زما د ځلا आवाज تاسو دې تر رسوي نو به یې په دې انټرویو کې ډېر زیاتې خبرې هم دي شي چې خلکو ته ډېر بدی ردی لګي خو زه ما چې خبره زمونږ د پښتون قوم چې کوم دی ډیر ختم ده خو دې سوچ نه کوي فکر نه کوي یو خبره تا او بس غرض ورغی و یو مړې وکی او مړې نه بیا ته پوسټ کی چې لیستا ګناه سوا نو اول موږ وایو چې مړې نه کوو اول په دې سوچ کوو چې زمنګ غلطی سره زما د ټولو خبرو خلاصه هم دادا چې یو به ما سره کالو نه نه تړای زه الحمدلله مسلمان ما کلمه من نصیب شوی دا سوچ چې د تبلیغ مهنت نه سوچ چې د جهاد نه انکار کوي دا به د ایمان نه خارجيږي او الحمدلله زه الله را تکلمني سي كريزي بيان تاسو ته چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ډیر خلکو ما ته مرتد ویلې کافر ویلې دی بيد سي موای اصل خپل خور لري خپل مور لري عزت لري جامه لري حیا لري او تاسو یو سوچ کوي چې زه په دې سکرین ناس وي او مؤمن والو تاسو ته ویلې چې تاسو خور دې سي تاسو مور دې سي نو هغه زما کې ته پته لګي چې په کوم زما کور ولي او هغه کور ته پته لګي چې په کوم قربانی خوشحالی راشی اختر راشی او غم راشی بیماری راشی او نه د پلار په جیب کې صحیح نه په کور کې صحیح او بچو له بیا رزق څنګه راوړل نو دا ما ته پته دی ما د وکاله چې کوم دی چې سخ وخت تیر کړی دی خصه خل تیر کړی دی ها زه خلکو سره نه شیر کول غواړم بیا به ځینې خلک ډرامه جوړه ها الحمدلله هغه وخت مرته الله ته کوم کې دا هم تیر کی بالکل تاسو ها اوس اعظم دی دا کله نه چې اعلان کړی یو لومبه تاسو څنګه دا کول غواړم چې دا خبرونه د عامو خلکو ترڅنګ افسران چارواکي هم ګوري په پاکستان کې هم او په دلته په امریکا کې هم او دغلته دغه چانته په نړۍ په نورو برخو کې په خصوصا په پاکستان کې بځه ځکه کوم چې په پاکستان کې ژوند کې د پاکستان په پښتنه سیمه کې الته کې ژوند کې تاسو دا کول غواړم دغه چارواکي چې کوم تا ګوري افسران تا ګوري دا وخت او ویني دي زه پکې خپل هم وینم چې دا وخت ناس دي دا ساده خبرو ته غوږ دي ځان محفوظ غني ژوند ته خو خطر نشته په دغه خوره دغه سیمه باندې دغلطه دا خپل خوره کې مشهور دی دومره وایي د سړي پرونګا سره هم بلکې نن سهار را سره یو واقع وشو چې زه خپل بچو سره د سواد د سیمې راوته ما او یو دوا زنانه چې کوم دی زما په کور راننه وته او بایز ما ته خو زنانه ښکارې دی زه لاړم خپل کمره کې کېناستم نو وو چې هغه برکیلر کې نو سړی وو او پر تاس کې تمانچه وي او زما په بچو باندې کې غوسی او ما چې څنګه هغه لمحه څنګه وخت تیر شو هغه ما ته پته راځي بیا ما هغه سره څنګه لاس دغه واچول او هغه ما بهر کړل او بیا ما چې د خلکو شور جوړ کونو بای زما خپل واړه چې کم دې کې نه ول اوس ما خپل کور پرې غوستو او زه خپل سرګنۍ کور ته راغم نو زه ځان محفوظ زکه نه غړم چې د سړي ټلیفونونه او د سړي کالز ما ته روان دي چې زما بچو ته هم خطر ده او ما ته هم خطر ده پکې خو زه دا د پښتون د پاکستان نه ګیله نه کوم دا زنه د پښتون نه ګیله کوم د پښتون په جامه کې د پاکستان په نامه باندې د شنو خلک هم شته چې دا سه کار خرخی د دین په جامه باندې د سه خلک شته چې دا سه کار کوي نو بایز محفوظ خو فلال د الله امر یم د الله په حکم یم او نور دا سه نه ده چې سه حفاظت را تشته او نه را سره د سې څوک مست خې په دې حواله سره نه څوک کومه کوي الله دې وکړي چې زما ژوند زما د بچو ژوند خوشي ستاره بچو ژوند خوشي الله دې وکړي ها رپورت ته کړی نه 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 واکي یره جی نن نه رپورت واکي خو ما نه ټکړې ځکه چې کزوتلې نو ما ته پته چې دا خلکو ما سره رویه څنګه و
چې مړه خدای چې پتا باندې دا کار راغی، خدای چې پتا باندې دا سی راغی، وای دې ته خلکو د الله د عذاب شکل ورکولو چې مړه ګیرت دی وړ کړی دا دین دې پرې خره تاسو خو به دې کیږي کنه درو کیږي وای په ګیره دې نیو کې روان دي چې ګیره دې وړ کړه نو په دې نیو کې روان دي ولې دې وړ کړه سوجا دا وته واضح حق او په دې هم نیو کې روان ما چې استاد ویلې چې یار تاسو په تانی ته تللی فایر باندې کړو نو ما ته پته راکړه ته تللی نو ما ته به خلک چې کومې خبرې کولې او کومه مرکه به را سره کوله واړه را سره ونو هر سړی خو هی تاسو وایي چې ما ژوند سانې دوه په نور مشکل کې دې شنو په دې وجه تاسو رپورټ منو کو ها په دې لړ کې به مونږ خپل هوځ په خپل خپل ذاتی بد کې به تاسو ته وایم چې زه خپل کوشش کوم چې تاسو د علاقې چې کوم د پولیسو مشر دی یا دغه شانتي نور کوم افسران دی هغه سره رابطه وکړو او وایو چې تاسو ژوند هغه دا تاسو حفاظت کی او تاسو خیال ساتي او تاسو وای چې تاسو صوفیانه کلامونه وای ناتونه بوای حمدونه بوای نه چې هغه شانتي به کم بیک کوي څنګه چې کم شاه سوار سو کل نړوان دی دا خبره دی واضحه وي زب خپل اوریدونکو ته هم دا وایم چې شاه سوار وای چې نه هغه شانتي به نه وي خو ځان محفوظ نه ګڼي په قرانه کې د سره سوک سوک دی شاه سوار په قرانه کې دا خو زه د سپرکور کې ما په قرانه کې راسره زما کور ولدا او زما یو زوی دی محمد حمزه لاشا او یو ملور ده حرب شاه او بای اس چې زه بهر مو زمان او سر نه وي کپړه تړلې مخته نه نقاب وایلي او لباس مې په بل رنگا چوري چې خلک نه پیژني ځکه چې ما ته ډیر زیات مسله ده ډیر زیات پرابلم ده نه زما واړه بهر وتی شي نه زما فیملی والا څوک بهر وتی شي زما څر جنې طرف ته هم ټریز را روان دي او ته هم دمکاني راځي چې بای مونږ به شاه سوار سره دي چې مونږ به تاسو کور سره دي چې مونږ به دا واړو چت کو او مونږ به دا غوا کو نو زه یو ګیله کوم چې ما د پښتو د جبه ډیر زیات خدمت کړی دی ما د پاکستان د لپاره ډیر څه کړی دی الله دې وکړي چې پاکستان هم مال دغه بدله کې سره کی او ما د بچو مستقبل چې کوم دی دا پزیش تاسو حوصله وکړئ شاه سوار سره به حوصله کېږي بنا حوصله وکړي او تاسو چیرې به حوصله تاسو یوازې نه تاسو سره ډیر خلک ولاړ هم دي که ډیر خلک هم پر ضد دي نو ډیر خلک د سره ولاړ هم دي تاسو او په دغه ملک کې آئین شته په دغه ملک کې قانون شته هغه بس تاسو تپوس کوي او تاسو هم ویلې او څنګه چې پوهان هم وایي مشران وایي چیر انسان په خپل قبر کې سملی او هر سړی د خپل اعمالو ذمہوار دی او تاسو وایي چې تاسو نیکی اړه قرار راغلی نیک لارې ته راغلی دا نه ده چې هغه شاه سوار چې په هغه باندې به کیسونه جوړېدل د فحاشه دغه شانتي نورې کیسې هغه ټول چیزونه شاه سوار وایي چې ما پریخي دي او زه د خپل خلکو د خپل دین او د خپل ژبې خدمت کول غواړم نو باید چې دې ژوند ته هم پریخو شي ژوند دې په مشکل کې دی بهر وتی را وتی شي کنه بهر هم دې خلک نه پریچي روزنه څنګه دې نشموته بالکل نشموته لا خو دې خو چم گاوند ته پته نشته چې شاه سوار راغلې خو بای زغو ته پته لګې ده نو بیا زما دې خرګنۍ طرف ته ډیر زیات پرابلم جوړیږي نو زه هم چې شاه سوار چرته لاړ شي د خپل واړو وخت چرته لاړ شي آیا د سین غاړې ته لاړ شي د خپل بچو خو خوشي وتی کرا دې شاه سوار ته دا خلک پریګي دې خپل ژوند ته پریږي دې دې خدمت هم خې د نیک تقریبا خې تاسو تاسو خبر اوکې زما په چې څه خبرې زه په خپل بچو په څه ورکو په ما بيماري راځي زما خپل یو لږه کې دا او ارغشا او ما ته پته ده چې هغه روپۍ ما څنګه راټول کړې دا او د خپل بچو ته څنګه ورکړې دا په هسپتال کې چې کوم دی ما شناختی کارت ورکوم چې مې انداز ما ان ای سی ونی صحیح او مې زو دا پیسې راټولوم او تاسو ته راکوم نو ما ته شاه سوار په شهرت باندې خو د روپۍ کافي هم نه کیږي او سره دا ان ای سی واخل او موږ ته روپۍ راوړې نو بیا په لاس تاسو د بيماري حل جوړې وي تندې سینه جوړېږي نو دا دنیا خو د سیده جی زه د دنیا نه ګیله نه کوم زه د عوام نه د ولس نه ګیله نه کوم خو خفه پدې ما چې شاه سوار خو نه مړې کړې ده نه د دین بارے کې خبره کړې ده او دا که شاه سوار دی چې دنیا ور پسې ګرځېدا او میډیا والا ور پسې ګرځېدل او د لاسونو کړپاب او یو غوغا بو او نن هغه شاه سوار بهر نشي ګرځېدې نن هغه شاه سوار ماشوم بهر نه چیتلې خپل بچو ته سروړې نشي خپل مزدوري نشي کولې ډېر زیات ګران شو دا ژوند ډېر زیات ګران شو دا ژوند ډېر زیات ګران شو ژوند په تاسو هغه ملګری زه دا یو دوه پښتنې لرم بیا تاسو اجازه ته هم درکوم تاسو ډیره مننه کوم تاسو او تاسو سلیت هم سلام کوم چې دومره سخت او کړم باوجود تاسو به وسلی شوی نه او به وسلی کېږي به هم نه نو دا تاسو د نه کول غواړم تاسو هغه دوستان هغه ملګری چې کله تاسو سندره پرې خو دی میوزیک هم پرې خو دو او راغلی او به تاسو سره ګرځېدل تاسو به لیدلې هغه څه شو هغه ملګری څه شو
شاسوار صاحب زه فکر کوم انټرنیټ مسله ستونزه کوي دا وخت شاسوار صاحب مونږ سره د سکایپ په لیکه باندې موجود او خبرې ترې مو سره کولې تاسو دای خبرې ته شاسوار صاحب زما پوښتنه تاسو نه دوباره او بخې انټرنیټ ستونزه کوي لګون تا تاسو هغه دوستان هغه ملګري چې تاسو سره به تاسو به وسره راتلې مونږ په ټي ویانو کتلې په سوشل میډیا په کتلې هغه ملګري هم تاسو سره نه دی ولاړ غیم پرېخې یار جی وی هر سړی تر خپل مطلب پورې یار دی ما ته خدای د پاره یار لیدل نه دی دا هر سړی خپل مفادات دي خپل اختیارات دي داسې ملګری شته دی خو دا غو هم داسې عملی کردارونه و چې هغه بای زما خوښ نشول ځکه چې زما ته کنه خای او ما خو تاسو ما ته خدای د پاره یار لیدل نه دی نو هغه ډیر ملګری اوس نشته دی نن د شاسوار موبایل هم داسې پروت دی نه پرې د چا کالز راځي نه پرې د چا رنګ راځي که راځي نو د مور او خور کنځلې پرې راځي که راځي نو شاجي زه به تا سره څه وکړم خپل ملګري مو دښمنان شوي دي او نه پوهېږو چې پته نه دا کوم آفت راغی د شاسوار باندې دا کوم امتحان راغی دا هم د الله طرف نه امتحان دی الله به راته ختم کړي او دا خو واقعي یو حدیث شریف هم دی یو اقوال دی چې الله رب العزت چې د چانه هر څه واخلي د هغې په بدل کې هغه انسان ته ډېر څه ورکول والی نو الله دې وکړي چې زما د صبر دا سینه نور هم غټه شي چې سټیمنه مې نور هم زیاته شي او دې خلکو فیسټیوال ډېر زیات ګران دی ځکه چې زه خو بیخي بهر نشم وتی نه څه سودا کولی شم او زه به وایم چې دا یو څلور پنځه شپږ ورځې کې چې د هغې نه مې دا جوړه اچولې ده بای زه چېرته بهر هم نشم تللی نشم کولای نه خپل خپلوانو ګرځې شم نه خپل کلي ته تللی شم نه خپل وطن تللی شم دومره چې مور زما ته لپاره کعبه ده نو زه خپل کلي ته خپلې کعبې ته هم نشم تللی خپل مور سره ملاقات ته هم نشم تللی دومره سخت ژوند شو ژوند سخت د کورنۍ ژوند دی د مور او پلار د رونو خویندو د هغې ژوند څنګه په حال کې دی مور والد صاحب کومې الله دې بخښي وفات شوی دی هغه په خپله وکالت کولو مسکین خان بکیټ او ورور او مور ټول چې مې دی په کراچۍ کې ژوند کوي نو هغه ته لپاره خو هلته پرابلم نشته دی خو پرابلم بیس دا دی چې خلک راځي او ورته وایي چې یار تا دې خو ډېر زیات غلط کار کړی دی کچک کار کړی دی د ده به مونږ دسې وکړو د دې به مونږ دسې وکړو دی به څوک مړ کړي څوک به هلاک کړي نو هغه ته هم ډېر زیات پریشانی جوړه کړې ده او ما ته هم پریشانی جوړه ده چې زما مور په خفګان کې زه خپله مور خفګان ته نشم ورکولی او ما خپل مور ته چې مور دا هر څه د الله طرف نه دي الله به هر څه خیر کړي نو ان شاء الله خوشاله پدې شو چې تاسو د دې دیوا ریډیو پر دې پورا یو سیستم سره تاسو زما د غږ کم دې خلکو ته ورسول نو به زه دې خلکو ته بیا سوال کوم مننه کوم چې هر سړی خپل خبر ته دي خپل جواب به کوي خپل سوال به کوي نو د چا په ژوند کې د چا په لایف کې پرسنل لایف کې چیر نه دي کول پکا او که تاسو دا وګورئ چې شاسوار تر به موږ داسې وکړو شاسوار تر به موږ داسې وکړو او شخص زما خپل بچی دی زما خور دی زما ژوند دی زما د بچو مستقبل دی نو الله رب العزت موږ ته سرتیا پیدا کړي الله دې ډېر مننه ستاسو په مشا سوار صرف تاسو خبرې اوریدونکو کتونکو هم اورېدې چارواکو پورې هم ور رسیدې مونږ هم تاسو ته ښه ژوند ته غواړو ته رابطه کې به یو سره وخت په وخت باندې ډېر مننه کوم ستاسو تر دې دمه چې مونږ سره خبرې ترې وکړو یو جهان مننه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وعلیکم السلام کدام نو کتن کو اور ایدن کو شاہ سوار سے تاسو اور دے وی جن میں محفوظ نہ دے بچی میں پدا دی دغه شانتی مور را پریشان رونا خوین دی پریشان خلق هم تنگ وی او وی چی ما ته هم بهر نشم وته ما خو وی سه غلطه خبره نه کړې تاسو د خبرې په تفصیل سره وره غوته ونی سه وی وګوره خپل فیصله په خپل باندې وکړي چې شاہ سوار څه کول غواړي شاہ سوار وی چې ز کلامونه ویل غواړم سوتیانه کلامونه ویل غواړم هغه فحاشینه خوراول غواړم کوم چې په ما باندې په خوا پینې وکړي کېږي د شاسوار صاحب دغه لفظونه او وي زه په خپل قبر کې په خپل سملم تاسو به راسره نه سملم نو باید او ما پسې بدل را دې موایه خبره خو ټیک ده چې بدل را پسې موایه او زما په پیزار کې یو درېږي راشه او وګوره نو تاسو ته پته ولګي چې په ما باندې څه تیریږي نن هم ویرانه غلا شوې ده تماشا په لاس زموږ کور ته خلک رانه وتلي په سوات کې رانه وتلي که د سوات د انتظامیه یا د سوات چې کوم امنیت پر ځای ساتي هغه دا غوري نو باید چې د شاسوار ته پوه شي شاسوار خدمت هم کړی دی او وایي چې خدمت مې د خپل کام کړی د خپلې ژبې مې کړی دی وطن ته مې ډېر څه ورکړی دي که څه مې ته وړی نه دي نو وایي چې دا شاسوار د مونږ د دې هم نازو د خیال هم ساتو دا انسان دی او بلکې او په خپلو وایي چې په خوا مې څه کړي دي که مې نیوکې به راباندې کړي په هغې پیمانه هم یم او اوس هغه شیزونه نه کول غواړم بلکې نور اړخونو ته تلل غواړم
او لاس خیر هم وینه غواړم د چانه دغه پیسې کوي تاسو سره دی په خپل چم مالت کې چې تاسو مال را کول غواړي هغه په خپل چم مالت کې یتیمانانو ته ورکه مسکینانو ته ورکه غریبانو ته ورکه نو همدا وا د نن ورځې دی وستوري خبرونه تاسو شاه سوار سره خبرې ترې وره دي فکر کوم چې تاسو ته معلومات ترلاسه شي ډیرو په جنوب باندې تاسو شاه سوار د خما غختل ځان باندې خبريال په حساب باندې دا فرض غنل چې شاه سوار زراولم او ور سره خبرې ترې کوم په ما باندې هم نیو کړو چې شاه سوار دی ولر شاه سوار دا دیوا دا د پښتنو دیوا ده په دې کې به هر پښتون خپل ځان ویني هر پښتون به پکې د خپل مسلې حل ویني او کنن دلته دا وکیل خان ناسې سبب بل وکیل خان دلته ناس وي هم دغه پروګرامونه به وي او په دې کې به هم دغه پښتنو غږ وي د دې پښتنو غږ به پکې چتیږي د دې پښتنو لپاره به وي زه وکیل خان تاسو نه اخلم اجازه چې چرته هم یې بریالي اوسه خوشاله اوسه د لوی الله پامان.